بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر یاسین یم. یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او غواړم چې د کلینیکل نیوروناټومي د یونټ 1 څلورمه برخه وړاندې کړم. زموږ د نن د درس موضوع ټراکټونه دي او دا ټراکټونه چې دي د درو ټراکټو څخه جوړ دي چې موږ به اوس هغه لومړنی ټراکټ وایو چې هغه ته د کورټیکوسپاینل ټراکټ ویل کېږي. دا ټراکټ خپله د اپر موټر نیورون او لوور موټر نیورون لکه مخکې چې موږ دوی دواړه وویل د دغو دواړو مجموعه ده. اپر موټر نیورون چې دی د دې سیل باډي په پری سنټرل جایرس کې موقعیت لري او په قدمي ښکار باندې ختمیږي او لوور موټر نیورون د دې سیل باډي بیا د وینټرل هارن یا د قدمي ښکار څخه شروع کېږي او پر عضلاتو باندې خاتمه مومي. دا دواړه ټراکټونه چې سره یو ځای شي د دې څخه کورټیکوسپاینل ټراکټ جوړیږي. لکه د نامه څخه چې معلومیږي کورټیکو یعنی د کورټیکس څخه منشأ اخلي او سپاینل په سپاینل کارډ باندې بیا دی ختمیږي. دا لاره بیا کله چې د دې نیورونونه د پری سنټرل جایرس څخه شروع شي بیا د دې اکسونونه سره راټولیږي او د یو تنګې لار څخه تیریږي چې هغه تنګه لاره هغه ته موږ انټرنل کپسول وایو. کله چې د هغه ځای څخه تیر سي دی بیا په راځي میډولا بلانکاټا کې کراس کوي او چې دې ته ډیکوسیشن اف پایراماید ویل کېږي او د هغه ځای څخه دی راځي په وینټرل هارن یا انټیریور هارن د سپاینل کارډ باندې ختمیږي چې دا د اپر موټر نیورون هغه اکسونونه دي او د هغه ځای څخه وروسته بیا لوور موټر نیورون شروع کېږي بیا چې تر عضلاتو پورې رسېږي. یعنې دا دواړه اپر موټر نیورون لوور موټر نیورون سره یو ځای سي دا د کورټیکوسپاینل ټراکټ جوړوي او د کورټیکوسپاینل ټراکټ وظیفه د عضلاتو د تحرکیت او د عضلاتو د حرکت وظیفه یا دنده په غاړه لري. مخکې چې موږ د خپل ناروغ څخه یادونه وکړه دا ناروغ د خبرو کولو مشکل یا ستونزه یې درلوده مګر دی په خبرو باندې پوهېدی او هغه ستونزه چې وه د دماغ د چپه طرف یا د کیڼ طرف په بروکا ایریا کې وه. همدارنګه دا ناروغ موږ ویل د مخ په ښي طرف کې همدارنګه په ښي لاس او ښي پښه کې ویکنس موجود و او دا کېدای سي یا چې په پرایمري سنټرل جایرس کې او دا ډېره ناشونې ده ځکه چې د پرایمري سنټرل جایرس دا د دوو اویو په واسطه سره ایروا کېږي. نو د ناروغ مشکل چې و هغه په انټرنل کپسول کې و. هغه کپسول چې د هغه څخه اکسونونه تیریږي نو دلته یو آفت یا انفارکشن منځته راغلی و چې ټول د مخ لوړه خوا د ښي لاس همدارنګه د ښي پښې ستونزه یا پرالیسیس او ویکنس یې رامنځته کړی و. اوس راځو هغه دوو نورو ټراکټو ته چې هغه د محیط څخه او دماغ څخه انتقالوي چې په دې دواړو ټراکټو کې لومړنی ټراکټ چې دی هغه د پوسټیریر یا ډورسل کالم پاتوې په نامه یادیږي او د دې پاتوې وظیفه د ویبریشن پروپریوسپشنز او همدارنګه لایټ ټچ سنسیشنز زموږ دماغ ته انتقالوي. ویبریشن خو تاسو ته در معلومیږي د اهتزاز ته ویل کېږي. همدارنګه پروپریوسپشن بیا دا د جوینټو لوکیشن ته وایي په فضا کې یعنې د دې موقعیت په د جوینټو یا زموږ د بندو مفصلو پوزیشن یا موقعیت په فضا کې. مثلا یو ناروغ سترګې پټې کړي او تاسې کله ګوته چې پورته کړئ یا یې کښته کړئ ناروغ ته که څه هم د سترګې پټې دي معلومیږي چې آیا د ګوتې بند یا ګوته لوړ موقعیت لري که کښته موقعیت لري. دې ته په طبي اصطلاح سره یا په نیورولوجیکل ټرم سره پروپریوسپشن ویل کېږي. دا برخلاف د کورټیکوسپاینل ټراکټ د نیورونونو دا د درو نیورونو څخه جوړ دي. دا ټراکټ چې لومړنی نیورون یې د اعضاو څخه شروع کېږي بیا راځي په ډورسل کالم باندې خصوصا د سپاینل کارډ ډورسل کالم د هغه ځای څخه تیریږي بیا راځي سپاینل کارډ لوړني قسمت ته چې هغه میډولا بلانکاټا ده هلته په ګراسیلس نیوکلیس باندې ختمیږي. په سپاینل کارډ ډورسل کالم چې جوړ دي چې هغه نیوکلیسونه یو خو ګراسیلس نیوکلیس دی او بل یې کونیاتس نیوکلیس دی. دغه کونیاتس او ګراسیلس دې ته په سپاینل کارډ کې ډورسل کالم ویل کېږي چې حسیت انتقال دماغ ته دی او د هغه ځای څخه چې بیا دی تیر سي دوهمنی نیورون د دې ځای څخه شروع کېږي بیا تر تلاموسه پورې او د تلاموس څخه بیا دریم نیورون ځای کېږي یا د دې ځای څخه شروع کېږي بیا د پوسټیریر سنټرل جایرس پورې چې د حسي مراکزو هغه عمده مرکز دی یا موقعیت دی.
او اوس راځو د سپاینال تلامیک پاتوی ته. د دې پاتوی وظیفه د درد، د حرارت، همدارنګه د زیږ لمس انتقال و دماغ ته دی. دا خپله کله چې دا هم د درو نیورونو څخه دا ټراکټ جوړ دی، کله چې دی د محیط څخه د دې نیورونونه شروع سي بیا راځي ډورسل ګانګلیا ته. ګانګلیا خو موږ مخکې ویلو چې د نیورونو سل باډي مجموعه په محیط کې دې ته ګانګلیا ویل کېږي، او د نیورونو د سل مجموعو ته په مرکز کې یا سنټرل نروس سیستم کې هغه ته بیا نیوکلیا ویل کېږي. کله چې د دې نیورونونه د محیط څخه شروع سي بیا ډورسل ګانګلیا ته راځي، دغه ځای څخه بیا راځي سپاینل کارډ. په سپاینل کارډ کې دی په خپل لیول باندې یا سمدلاسه دی کراس کوي، یعنی دی مستقیم نه خیږي میډل اوبلانګاټ ته چې هلته کراس وکړي، دی په خپله په دغه لیول باندې په سپاینل کارډ باندې کراس کوي، مقابل طرف ته ځي او دغه ځای څخه بیا دی پورته کېږي چې دا دوهم نیورون دی بیا تلاموس ته راځي، او د تلاموس څخه بیا دریم نیورون بیا منشا اخلي او د پوست سنټرل جایرس یا پرایمري سوماتوسنسري کارټکس باندې ختمیږي. یعنی سپاینال تلامیک پاتوی د دغه درو دندو په لرلو سره، د درو نیورونونو په جوړېدو سره زموږ د عضویت یا د بدن د ښي طرف څخه سنسیشن وړي دماغ او چپه طرف ته. لکه څنګه چې دا ناروغ یو خې د ویکنس درلودی چې هغه ویکنس د مخ د ښي طرف، همدارنګه د ښي لاس د ښي پښه وه چې موږ ویل کیدای شي دا آفت یا په پری سنټرل جایرس کې موجود دي، چې دا په ډېرو حالاتو کې ناشونې وه، ځکه چې دا پری سنټرل جایرس او پوست سنټرل جایرس دواړه د دوه ګونې ایروا لري، یعنی د دوو شریانو په واسطه سره د ایروا کېږي. نو یوازینی امکان پاتېږي د دې د آفت هغه د انټرنل کپسول کېدلی شي. اوس بیا راځو په دې شیما کې تاسو وینئ چې هامانکلس وایي. هامانکلس هغه کوچنی مصنوعي سړی و چې زموږ په دماغ باندې چپه پروت و، او دا د دې ښودنه کوي چې دا سړی د خولې او مخ او همدارنګه د تندي تعصب چې دی هغه سنټرونه چې دی په پوست سنټرل جایرس باندې په انفیریر یا لاچرل برخه کې موقعیت لري. د لاس دا د دې هغه مرکزونه یا د حسیت سنټرونه چې دی په منځني قسمت د دماغ کې موقعیت لري، او د پښې دا چې دی هغه بیا په میډیال یا انفیریر برخه کې موقعیت لري. دغه رنګه د موټر هومانکولس هم دغه رنګه اورینټیشن لري، یعنی د پښو مرکزونه چې دی پښې چې دی زموږ د بدن په سفلي قسمت کې موقعیت لري، د دې مرکزونه په لوی قسمت کې موقعیت لري، او همدارنګه زموږ د مخ دا چې دی هغه بیا د دماغ په سفلي قسمت کې موقعیت لري.